السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام کتون کو دو دعوت نامہ دا چی زب ان شاء اللہ تعالی ٹول منیجرون تا دی بینکونو اگے تا دو ویل کوما او اگے امو سر پدی بونی ایگری کڑی دا چی ان شاء اللہ تعالی تو سی جی سی ائے اگا سی موجا کو ویلے جی مویا پڈیر کمپلین نو کو یمویا دی سن خانو کوٹ لکلا چی کوم خانو کو تا تکلیف تے غینا کوم مسائل دی هغه په سلسله کې ان شاء الله تعالی دی صالحانه او کوټلی کلا الا سو بنکونو منیجرونو سره په موږ د جمعې پر ځمون دی خبرې کوو او په هغه کې بو خبرو کې بو دی صالحانه او دی کوټلی کلا نوجوانان هغه بو کینی او هغه سره په موږ د خپل د خلکو مسائل بیانو چې هغه هر یو شکل کې وي که هغه د ټیم په شکل کې ده که اغا دی اخلاقو په شکل کې دی اکثر بینکونو کې منیجرون او اپریشنل منیجرون بدتمیزی کوي موږ خلکو سره ډیر پکې داسې هم کوي چې بې عزتي هم کوي بل چې کوم دی ریمیټنس په شکل کې دی اغا چې هر مسله ده پوه شو تر دې پورې چې د پریش نوټونو کوم چې د اخترو کې دا مسله روسی اب هم ورسره یو هغه کې حل کوو اب په یو پیج باندې لیکو او معاهده او ټول منیجرانو په هغې دستخط کوي چې ته به مویه سره مهرباني کوي چې په مویه باندې به کمپلین نه کوي ځکه چې هغې ته زور میلاویږي او هغې ته به زه دا ویمه چې یاره ته به مویه سره دا مهرباني کوي چې دې نه که تاسې خلاف شوې نو بیا به زه په تاسې باندې کمپلین هم کوم او تاسې هېڅ به مې نشي منل. نو دغه ویډیو به تاسو سره مې شیر کوله او امید ده چې تاسې به دا مخکې هم شیر کوئ. ډېره ډېره مهرباني. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.